أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خبر شروع مبارد خسا اخلاقو کی رسول اللہ فرمائی شدری سو شپیتو خوینه دی شکل سے حصہ بچائے کہ موجود شی داخل بزمنگ اللہ جنت لگوش او منگو تاسو من ډیر مشفق او زیاد مشفق اغاد اللہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم شدہ سے طریقے منگ لکھو دلی دا شبائی کہ زمنگ دی دنیا او دا قبر او دا آخرت دی طول کمی بی دا شی قرآن و سنت لا ترغیب او دا اللہ رسول سر رابطہ ابو بکر دا خبر کرده و رضی اللہ تعالی عنہ چه یا رسول اللہ دا دی خوینو بچه عیسی ماں که موجود ای که بنی حدیث کی رجید اللہ نبی جواب ورگی شا او تا که دا طولی موجود دی دلیل بدی بانی شید مسلمانان و دویم مشر پا دنیا کی رجنا زیر چه ورکر شوی ری او دا رسول اللہ سخر و اولانی خلیفہ سیدنا ابو بکر دیگه نورس به عمر بن الخطاب عثمان علی و غیره دی طول که دانه که موجود دی زکر زمانگ اللہ دی نبیل اختی ورکڑی و سپا اگه که ویلی شو در ترغیب بنید بانینام بیو بلا خبر اکی گی اغدا چکل از یسری تاثر احسانو که نتد اغا بدلا اللہ و رخلاس کا رسول اللہ فرمائی یسری تانا حدیر آورا تحفی در اکڑا نو کوشش داو کچھ دیغی نڈر اعلا او قیمتی تحفہ ورگی اوکاغنی دیغی مثل کم مثل میں نشی ورگی ناسی تشکری اوکا شیلک دی صاحب دامنگ لرا وڈی دا واللہ دل عجر ورگی پا نفس دی ذکر بانیم دا غدا بدلاو دا حق و لپورش زگا دین دا اسلام دا دا عدل دین دے دا انصاف دین دے انصاف و عدل دا دے شی اق انسان لسلے دا بدلاو رپورے کی نو بدی که برای صرف صالحینو بازی واقعاتا منگو تاسو بیان کو بدی طریقه منه و رسول اللہ دا بازی احادیثو نا چه کلی و سڑی دا چه سر احسانو کی و اغلی صحادی و غیره و رولی گی بے دل کم عمل پکار دا چه دیگی سر روش کم طریقه قرآن و سنه چه کلی انسان مطالعه کی نو خپل بیدی عمل سر دی انسان ترغیب او شوق رازی دا حشام بن عروان نقل لگر خبال پلانا نقل که اغدا عائشہ بینا دا رسول اللہ بی بیوہ او دا امت مسلمہ مورا از منگ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر زیت تمینا و عمر ملعاز فرمائی چا ورسمی دا اللہ دا نبی نبختن اکڑا چا یا رسول اللہ طالب دے طول انسانانو کی سوک دیر محترم دے وی عائشہ وی بیسو کا وی پلاری وی بیسو وی عمر وی بیسو گا ابو عثمان علی وی اخری سا چپ پاتے شم چی ایسی نظر پر گھٹی روس پاتے نشم نو دقا عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی چی کانو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نبی چو وی غب حدی قبل اولا وی یثیبو علیہ او بی پا غیمانی بدلم ورکولا سم مطلب یو پا اغدری سوش پیتو خوینی کی دا خوی دے چو سلی تالا حدی در کی اغا قبول کا او کل چی دی واقعستا و قبول دیکھنا نو بیا با بہترین عواز اغلا ورکائی که بہترین نی نو بی خیر دی کتا او کد دی واسم نو بی نفس پا دی خلا بانی تذکرہ ہوکا لیکن دا حدیق قبل اولا در اسی مجمل دی تشریح دادا چی رسول اللہ لی بازی خلق کو کفارو نا حدیق قبول کردی دا او بازی خلق کو نا نجاشی فاشان قبول کردی سلیمان علیہ السلام دے اوبل چانے قبول نکڑا غیرت کڑا دے کی تطبیق دارے تقریباً یو اطلس احادیث دے رسول اللہ بدے موضوع کشتا چکلے یو سڑے کافر دے و حربی رے مسلمانوں سر بجگڑے کے و ڈگر کے واقع رے ددس انسان حدی قبل اول بے اسلام منگل داوئی چی دا بنا آخلے دا ناروا دا زکا حدی قبل اول دا محبت علامہ دا او دس انسانوں سر دے اسلام دا خوانا منگل دا زہن سازی رکھو لیکی گی جگڑو دشمنی و عناد لیکن کچھر تے اسڑے کافر دے وہاں حربی نے رہی لگا بطور مثال دا سکھان اندوان وغیرہ او دو تارت شئیو حدیت در کی حلال اسلام بے منگل داو جی قبولی کا
نو حدیث کې راځي رسول الله وی هدیه قبول کړو به هغه باندې بدلا ورکول نو کله چې انسان هدیه واخلي او دی په مقابل کې به ایسا غبر انسان لا ایوازو بدلا ورکړي چې انسان مزمن الله جنت ته بوزي ځکه جنت خپل شرایط او اصول لري. ربیعه بنت معوذ نقل له وی ورزه زید معوذ ولې ګلم رسول الله له چې یو لوک اسما سره په کیسه لندې کچوري وي او د پاسه ور باندې تراوه بادرنګ دله نبی چې هغه باندې تریو بادرنګ سره ډېر امینا و وکړه چې داغه خور ور نه منو داغه خو کې یو شی و چې هغه بهرین نشه ور تراوړ او د خپل دما چور دغه ما هدیه ور کړه فملا رسول الله د خپل لسره ډکه من هدا غینا او به مال را کړه صلی الله علیه وسلم. نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې عمل کې موږ داسې انسان چې وکړه چې ګوره دغه زنانه د ما ودی د رسول الله خواله څه کجوري راوړي دی او پاکي باندې څه تری دی بدرنګ دی د الله نبی دا زنانو دا مشو هم سره ونه لګل بلکې اغله چې د بحرین نه کوم میوه غیر شهر اغله ونه اغه نه لاس دک او دله بده لوکي کی خود چې دا زن سره وېسا څه مطلب ستا بده خو کې غونډي دی او هغه وړه مشو مې راولې غل څه خواله څه ترکاری راولې غل څه میوه راولې غل نو ته کوشش دا وکړه چې دا غینه دا قبول کی او به دا غې بده کاشه کې یا بده لوکي کې د چو شې ستاسو خونه مور کړی شي چې ایسا غور باندې خوشاله شي. دا تعلیم د رسول الله دی دلیل به باندې شي دین د اسلام هغه د ورکړي دین دی دین د اسلام باندې چې لګرا کا انبیاء علیه السلام چې لګرا هغه د ورکړي والا و یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله اے خلکو دا خبر وکړي چې نشته حقدار د بندګۍ واخلې دا توحید دا ځان سره روان کړي. یو بل روایت کې راځي موسی ابن ربح فرمایي وې سمعت مورد لري چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال رسول الله فرمایي چې ان الحدی رزق ده حدی ده الله ده فن رزق ده فمن اهدی له شیء وې شاله شیء شی په حدی کې راوړل شو هغه دې قبول کی او غره دې دا غینه به ورکی رات کوي ما ورسره برشه اگر کوم امر غنی شی ولې نه دا الله ده خو تعالی رزق ده درکړي شی ابو داود کې دا حدیث موجود دی رسول الله فرمایي شیومان تعالی چادر کې او تا د استر کې ورانول نه وي هغه ته والا یو سړی دی داغه په دې جیب کې به تور مسلمان دی او تا خپل استر کې الته بندي کړی نه دی چې دا به وسنګ راخله مو د خپل جیب کې به شي استعمال ګره دی مؤمن او تا ویل چې زمره خو نه د عمل قبول کوه هغه حلال مالو. نو رسول الله فرمایي چې ته دا ته واخلا وجدا چې دا خپل استر کې زلته بندي کړی نه وي هغه تاسو ربه دې باندې مینه محبت زیته ای رسول الله فرمایي دا الله رزق دی اخله وي خو به ته غره ورکا. او بل حدیث کی راځي سعید ابو معشر فرمایي وي چې ما د سعید نو ریدري دی واغه روایت پېښ کړه بهر له سیمرا رسول الله فرمایي چې تاسو هدیه ورکړئ فإن الحدیۃ دا هدیه شدا ودا دا انسان د شینی هغه کینا او جوش ختمي ولا تحقرن او معمولی دی نه غنی یو غونډې لجارته هدیه بلې غونډې د پاره و ان کان اگر ک د دې ګړه د پخو د هغه اډوګو په دې منځ کې چې کوم دغه د پخو په اخر کې دا کوم اډوګي دغه منځ کې چې معمول غو نه غو کول نه دی چې تعالی راولې ګره دا به ته اخلو رات کوي بینه چې موږ دین لا څه ضرورت دی چې دا یو فټه غو کړې زما خو نه راولې ګله او درشه معمولی یو مړه دراولې ګله دوه درې کجوري دراولې ګله یو سر په دې مان راکړي دې څه ضرورت دی کرا کوي به خټه راکنه. رسول الله فرمایي دا حدیث والا قانون درې ک تاسو سره د چا کې نه او هغه د هدیه ورولې ګله هغه کې نه سره ختمي کی دغه خبر به نه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هم کړی دا نو بد دغه نه مزمن الله تعالی په دې عمل باندې جنت درکې دا جنت د اخرت یو بهترین عمل. یو بل حدیث کې راځي مکحول فرمایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي تهادو یو بل هدیه ولې گئی فإن الهدی دا هدیه شدا تو صاحب معنا ختمی د زړه کینه او غصه یو سړی دی او تاسو سره ډیره سخت ورانه ده کینه کې راغله د اراده د مقابلې لري د الله نبی فرمایي ک علاج دار دی چې څه هدیه ورولېګا هغه ستاسو وس مطابق په دې حد له ګلو به ایسه دغه کینه په دوستۍ باندې بدل شي. د څومره مشفق نبی دی او تاسو ډیره وګورئ چې د دین د اسلام څومره د مینه محبت دین دی دا خبره دی خلکو غلطه لږه دا ګورړي د نفرت دین دی. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې بشرو خلق لزیر ورکه نفرت کې مرا ولي لیکن دین د اسلام غیرتی دین دی د بل چا تعرض په ځان باندې منی نه نو ایسه دشمنان دا وجه دا خو نفرت دین دی دا خو به غیرتی دین دی
او د کشر تر سره مینه موجوده نه ده. او د قران په مقابل کې بل کتابونه ځان له جوړ کې غیره بینوم کې کتاب المحبه محبت خلید اسلام نزد کوي بشریت او د انسانیت حقوق هغه خلید اسلام نزد کوي او به بده ټول انسانانو کې بهترین لوی امام محمد صلی الله علیه وسلم چې هغه د ټول دنیا له اخلاق خود لري تربیت خود لري په دې طریقه باندې حدیث کې راځي علی شه فرمای وی تحاد تاسو بل حدیه ورکه تحابن من بم دیوبل سره پیدائش او به ویلې جګړې مکه وی فتفاقو شو کنه دیوبل سره بیسه کینی به پیدا کوي هو مول خبره باندې اورانه جوړول عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی چې رسول الله فرمائی په ورځ قیامت الله په نسبت بدترین انسان هغه چې په مور خبرو باندې چنګيږي همیشه موږ تاسو په پښتنو په اصطلاح باندې بي دی بي چې موږ غوته وروړي بس تندې کې 12 بجې هیڅ څه خفقي د الله نبی فرمائی په دې باندې کینی پیدا کیږي په ځای دې باندې چې ته بي بي کېږي بلکې هدیه والا او هدیه خلکو له ولېګا هیڅ صبر جانب مقابله سره مينې پیدا شي یو بل حدیث کې امره عائشہ بین نقل لې رسول الله فرمایي تحاد تاسو هدي یو بل لور کې نيسته مينم پیدا شوی بل سره دل ویل شي اخلاق د جنت داخله دوه مسله ام سلمہ چې رسول الله بي بيرا هغه فرمایي و اني ذ چم هدي ور کوم على صلات بدري طریقو باندې یو هدي ر بدله ده موږ دا خو نه غنو چې شړې په موږ باندې بهتر شي کله چې چاله هدي ور کړو شنو کوشش دا وکړي چې دغه نه بهتر ورکا ځکه دا بدله ده و هدیا او بدشه هدیا دا اريد بها وجه الله چې باغې باندې رب العالمین دا مختلف کې دیش د الله لپاره ورکړه نه پاغې کې چرته بدله قبول کیږيونه به کې مننه او تشکر عائشہ رضی الله عنها کې دا عادت وو وې دې بچ کله چې هدیا ورولې غل به ته طلب هم نکوه شمن له دعا وغواړه لکه اوس موږ اوس اکثر ملګری دا وای چې لکه دغه شې سره ولا دعا کوه صاحبہ عائشہ رضی الله عنها غیب دام نکوه اسنه چې دا الله مره پي وښ کېونه ګرځي او وحد یاده چې حاضر چې زه پاغه باندې بچکول اراده کومه وېزه د خوخ نه کړم چې ما بارک یو ویلې شي مګر دا خبره چې خیره یره ودا پلان سره خډیر بخیل لې من حدید له ورلې کو دې موږ لنډه لګی نه حتی تر دې پورې بکر ابن عبد الله فرمایي وې سمعو ته ما اورېدلې د وحد ابن منابحنا وې ترکل مکافات من التثفیفا چې کله یو شړې تعالی حاضر او لګو تا ورته حدیه ورنه کړه اگر کدا ذکر ولې نه وې تا ګره نقصان وکي اغه سره رسول مینه محبت کار کوي او دا اغه سره په مقابله کې واقع شو کې هیڅ شی نشور کولای یو څه تشکر خو وکا حدیث کې راځي رسول الله فرمایي ودا کلمه استعمال کړه جزاکم الله کوم دې کلمه باندې تا دا ټول بدل ور پورا کړه څومره احسان چې سره کړې لري دا ورونه نه نقل دی اغه عائشہ رضی الله عنها نقل کوي اغه فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي و من اغه سوکا شغل هدیه یا نیکی ور کړې شو بدل دی ورکی ومن لم يستطع شيء دي بدله طاقت نلر نبی دا تذکرہ وکي فمن ذکره فقد شکرہ چا چې دا تذکرہ وکړ دا شکر وېسو او چا چې ځان مونږ کې په هغه صبر نشي کې اصل کړي نو دا د شي لکه د ظلم او د دروغ جامې شي دا واغوندي څه مطلب ته یو عمل کړي نو د خلکو له دا وجه لکه زړه شي عمل کوون کې د شي حدیث خلکو له ورکو مودا کوم دا د شي لکه د دروغ جامې شي د شړې اغوستې خلکو له وجه دا خپل دا دلیل به دې باندې کوم کار دې کړی اغه راوړا دې کېګا د یهودو صفات دې شو کار نه کړو غره خلکو نه طلب کړي چې تاسو زما تشکر او مننه وملای دا به قطعا نه نقل لې وې د نجاشی پاشا او فضل هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم قام د الله نبی او چې شو دې ملګری په خپل خدمت کوو ګوره امیر المؤمنین دې امیر المسلمین دې امیر الانبیاء دې امیر المتقین دې په ټول انسانانو کې بهترین انسان څنګه اوس محمد صلی الله علیه وسلم د نجاشی پاشا ملمانه راغلی دی وفد او د خپل خدمت له ولاړ دی ودرې دو صاحب خو بریدا وی فقلنا من ورته ویلې یا رسول الله ترې خلکو له بدل ورکې ستا ملګری موږ موجود د خدمت باید منګه وکړو نو قال ذا الله نبی ویلې انهم كانوا لاصحابنا مكرمين ودا چې اوس ما د ملګرو ډېر عزت کوونکې وا چې کله ما جعفر صاحب دې ورولې غل حبش ولا دین جاشي پاشا دا غو ډېر خدمتونه کړې زب څنګه دوی خدمت کوم چې سره زماره ملګرو خدمت کوي څه مطلب ستا ملګری به وشه کې اوس خلک دا اکرام کوي او دا اعزاز کوي چې کله دا ملګری ستا خواله لږه خدمت به کوي چې په خپل به دا خدمت لا ودرېږي وجه دا چې دا غو بدل را د سفینه نقل له دا چې ما رسول الله نور دې دي اغه به ویلې تحادو حدیه ورکه ودا چې دا محبت د چنده کوي او دا کینی د من زوړي انس بن مالک هم دغه خبره کړې ده
چې رسول الله فرمایي هدیه یو بل ورکې فإن الهدیا دا هدیه ورکوله لګو کځې ته ودا د انسان د زړه کې نه ختمې او د قشم مینه پیدا کړي یو معمولو غنښې دی ورنه خو لیکن دته والا حدیث کې رئیس الله نبی له شافعی پیش کړو ایسه به واغوسو به بچ کله سره د غیزن لاړو خپل به دغه نو نه به بل چلی صحه دی کې د مجاهد نقل دغه شرح د انسانو دا شرح د علی سي ملګری دی ابو المقدام الكوفي اکثر غزواتو کې د برخه اخستله ثقه تابعی دی سجستان کې دا وفات دی د عبد الله ابن بکر سره تقریبا سنه 58 کې وې دا شرح د انسانو اذا اهديت له هديه چې چا بدل هديه راولې ګرنه الله مې يرضى الطبقا وی اغلو کې به نو واپس کول دا الا وعليه شيء مگر پاګی باندې بده پاسه ده خانه خانه خمه خو شي کې خود لري کېدو چې لکه څنګه دې کوم دې موږ دا شعر اکړه څنګه موږ شي خالي ولي ګول درو شریح عمل زمو سره سلف دی دا ابو علي البيروتي فرمایي یو ورځ ابراهيم بن تحمل یو هدیه وړاندې کړ شو دا سره هیڅ شي نه و چا ورته هدیه پېښ کړی شوی بل هدیه والا یو لوکي کې وجه شاخه وکړه چې شاور سره نو اخر دا خپل چپن و وې دې هم د سراويست او فجعله فی الطبق و ایسب دلوکی کی خود او بعصبه الیه او وی ولې چې دا حدیث چا مال لري دا مقصد لري دا برته ورکا خپل چپن اور کړي قیمتي یو خو دغه قیمتي چپن او بل خو معمولو غو نشي چې هغه دل په دلوکی کرا لګل کی چې هغه تر کاری دا یا هغه میو دا پاغي من په دې چپن باندې په منونو منونو دغه حدایا او دغه شینه بکیږي خو لیکن دا وزور خلاصو شي خیر دا دې ورکه شو چې دا سړی خالص نه نشي بلکې دا ورکول پکار دی د دې وجنا د عبد الرحمن بن عبد الله نه نقل له ود اقبل سعيد بن العاص ومن دې خبر لک توجه کوي څومره د اسلام د مینه محبت دین دی و سعيد بن العاص یې ورځ روانو جمعه لا اکی واز روانو په لار باندې فقام الیه رجل من قریش د قریش یو ملګری وسره بدلا را روان شو فمشى عن يمينه دې کی طرف له روانو فلما بلغ شكل ذا دوار ورشه ذا شيء سيم كورلا نو التفت اليه سعيد سعيد ورد مخرا واړو فقال يقول ما حاجتك سعيد بس حاجت دي زيد جمعت نه كل لار روان مت ما بري کی طرف باندې روان وش بس ترت حاجت دي سکار دي نو قال وي دي سړي ورته وي لا حاجت لي از ما تاسو رئيس حاجت نشتا ما تولې دي چې جمعت نه واځي روان نو استاد اکرام او د اعزاز لپاره زم سر روان شو چې زما ملګری ولي واځي سي پرې زيد ته بدل پورا کما فقال سعيد وسعيد يخبر غلامان له ویری ما زلنا عندك زمنګ د بار ساو سره بدیزه کی چیشه تیار کړو دی قال غور ته 30000 تقریبا 10000 روپے دی 10000 روپے نو قال وی خپل غلام له ویلی ادفعها الیه ودا اس ما دی ملګری لا ورکا دس ما اکرام کړی چې زمنګ د جمعات نسما د کور سره اس ما د اکرام د پار راغلی دی زری دی بدل ورکم د 10000 روپے در بدیجه کې کړه چې اس اکرام شي اسګه سره سره یوه د مینه محبت لا ګورې مونږ ته شګره ته خو لرو چې په یوه کې څنګه دوم کسره مخامخ شو هیڅ اسلام راکې چې لکه دا ول راغې دا بوز مونږ سره ډوړې دلته خوري او حالنګه هغه خپل قسمت بشرا غلې دی له ویلې چې د اهل سنت والجماعت مشرانو دی له ویلې چې د اهل سنت والجماعت والا ابراهیم ابن محمد ابن عبد العزيز هغه فرمای وي خرجت لابي وي ما دې پلار لا راوی سه اور زغه جایزه نو مال امر وکي چې دا د خاص خلکو لپاره ورکو اهل بیت ولا وی سما دا کار وکي به ویل چې لکه څوک پاتې شو چې زمونږ دماغونه پاتې شي وي لکه به تور مثال مشر دې کشر لوي چې زمونږ بری خپلوانو کې څومره ملګری دا غټول لا دعوت کوي به یو ملګری باندې आवाज وکي چې لکه پلان یې ته سوچو که څوک پاتې نه زمونږ بری ملګرو کې خپل ته ما ورته الله نه قال ویل او بالکل سیدا ته خو وای چې نه بلکه یو سړی چې هغه سو ورځ ماستر مخامخ شو پلاره کې کومه باندې یو کړ دې سلام ویلې دې نو چې کوم وخت هغه سلام پتا باندې ویلې دې وې پما باندې ویلې دې دا خبره تا مال کړې ده او هو وې هغه د پرم لس اشرفه ور ولېګا ګور صرف د خپلوان له د خپل زکات یا د قشه هدايا و غیره لېګل دې بچی له ویلې چې له څو پاتې رکه پاتې نسبم پرې ملګرو کې یو کس پاتې هغه څوک وی ورستا ویلې ز په لار باندې روانه مزمه یو سړی په دلاره تیرې دوه ما باندې سلام او چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو او هو ود ما سره ډېر لوی احسان کړی دی ته د لس دنانی راواله او اغله ورکا دله ویلې چې سلام بدلا دله ویلې چې جنت داخله دوه پر اسباب د جنت په شوشه نه چې موږ لا اله الا الله ور بځ خیر جنت لبوزو
دین د اسلام دغه خوینه زمونږ نه غواړي. رسول الله دا موږ له بغوته کړی دی. کدا خوینه د شمینه محبت د مؤمنانو په مابین کې تاسو سره موجوده شو، تاسو ګورئ جنت والے کدا خوینه درکې موجود نه، کار ګوره به خرابېږي، سړی به بل طرف روانېږي. د محمد بن سمنه نقل له وی ابو عینه ابن محلبه ورسول الله تو مروان بن حکم ور بس روان شو، هغه مخ روان دي. وی په دې وخت کې د سره کوزه اومبه وی، فلما فرغا وی شکل هغه فارغ شو دی خپل او دسنا وی کا ته شګوري او سړی د خپل ولاړ دی. نو قال ورته چې ما حاجت وس کار دي چې ما خپل تنې ولاړ دی. قال دا فرمای جئتک بکوز من ماء ما طالب کوزه اوبر او زپوینم چې تاسو سره لوټه ده، تا چې کله به تورې مثال ضرورت پوره کول د پاره بار لاړی او دلته دی د سودې زیر پر راتلی او بنوې، نو ما په ځړ کې دا ویل چې دا سویب را روان دی، دغه نه مخره دا لوټه ورته ډاکه کا، خو چې کله د خپل عالم ته خپل د کور نه لوټه راخسته وا بل به هیڅ غرض نه و. قال هغه ورته سبحان الله، پاک دی الله رب عزت هر قسمه نقصان دا دا تاسو مرز ما اکرام وکي. فامر له ب 300 جریب و 300 جریب اسمکا دی ورته وری کله چې دا سمره خوانه تعالی هدیه شو 300 جریب اسمکا. عمر رسول الله په خبره کې اسمکا الله هغه ټول هدیه کړه صدقه کړه. نبی کریم علیه السلام د عائشه رضی الله عنها خواله راغی ورته چې هغه ګډه لاله شي څه پاتې ده، وی ویل یا رسول الله ټول خدمت یو لاس پاتې دي، وی ټول موږ لا پاتې بلکې دا یو سره موږ لا پاتې دي ځکه دا موږ خورو. نبی کریم علیه السلام ضرورت پوره کول لتلو. عبد الله بن عباس وړي کې بچو هغه لټره واخه سال ته کې خدا وی چې کله بارو د خلکو نه پوښتنه وکړي د کور والا نشي دا کار چا کې. ابن عباس ډیر د خیر دعای وکړي یا الله، وی دل په قران او سنت کې مهارت ورکا د دې وجنه. ابن عباس به خلکو ترجمان القران، د قران ترجمان. نو نن درس کې من او تاسو بدري سو شپې ته خو نه کې دغه خو وی دي چې وسړې زمون سره کومک وکي، کاغه د مال وی، کاغه د سلام وی، کاغه د احسان وی، کاغه د لار د ملګرتو وی، کاغه د عبادت رسول وی، کاغه ارخ په ولي ولي نه. نو موږ له پکار دا چې داغه په مقابل کې موږ داغه نه زیات ورکو یا داغه سره برابر ورکو. کاغه نه نفس په خپل باندې یاد کوجه پلاني سړي ماستر احسان کړي الله دې ورته بدله ورکي. نو په دې خو باندې الله رب العزت موږ تاسو جنت لبه موږ داخلي او کدا خو نه شرط موږ کې موجود نشو ګره به جنت داخله دل ډیر ګران دي. رب العالمین دې موږ تاسو توفیق دې خو نه راکي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله.